سلامونه قدرمنو، زه یم شاجي یوسفزی او دا وخت په ګورنمنټ های سکول منګلور کې موجود یم چرته چې د ملګري ډاکټرانو د اړخه یو فری میډیکل کیمپ لګېدلی دی. جی ملګری دا شاجي څنګه چې زموږ د ملګري ډاکټرانو کیمپونه وختن په مختلفو ځایونو کې لګېدل، بونیر، شانګله، باجوړ، نو هم دا هغې کړۍ ده چې نن په منګلور کې په دې های سکول کې د ملګرو دا کیمپ لګولی دی. د خدمتګار ارګنایزیشن ملګري ډاکټران، ملګري پیرامیډکس او د سواد، بونیر، شانګله هر ځای کې خلکو کوششونه وکړل. خو زموږ دا یو ارمان و چې دا کیمپ موږ منګلور له خپل کلي کې هم د سهولت ورکړو. جي زما ټول قوم ته دا خاص دی چې هغه راشي او د دې نه فایده والي. قدرمنو، تاسو وکتو دا د منګلور فری میډیکل کیمپ چرته چې ملګري ډاکټرانو د خپل اړخه دا کیمپ لګولی دی. په ډېر ګڼ تعداد کې خلک راغلی دی، د هغوی معاینه کیږي، هغوی ته وړیا دوایانې میلاویږي. تاسو ټولو ته درخواست دی چې دا ویډیو د خپلو ملګرو سره شریکه کړئ چې زیات نه زیات خلک د دې نه مستفید شي.